د افغانستان له جګړې څخه د امریکایانو ملاتړ 98% کم شوې ده. د نیویارک ټایمز ورځپاڼې او د سی بي اس ټلویزیوني شبکې په نظر پښتنو کې خودل شوی چې په متحده ایالاتو کې د افغانستان له جګړې څخه د امریکایانو ملاتړ کم شوی دی. د دغه موسسو په نظر پښتنو کې د پښتل شویو کسانو په څلو کې 98% ویلي چې د امریکا متحده ایالات باید د افغانستان په جګړې کې داخل نه وي. دا شمیر څلور میاشتې وړاندې په څلو کې 53% وو. له افغانستان څخه د امریکایانو د ملاتړ د کموالي علتونه په افغانستان کې د افغان عسکرو لخوا د ناټو یانو وجل او په هیواد کې دیو امریکایي عسكر لخوا د ولس بیګنا ملکانو ډلیز وجنه خودل شوی ده. په نظر پښتنو کې دا هم ویل شوی چې په سلو کې آتش پیته پښتل شوی امریکایان په دې نظر دي چې د افغانستان حالې زلي په ناسم لوري پر مخ روان دي. دا رقم په 3 نومبر میاشت کې په سلو کې 200 خودل شوی وو. د پښتل شوی امریکایانو په سلو کې نیمایي وای امریکایي عسكر باید د 2014 کال لټاکل نیټه څخه د مخه امریکا ته ستانه شي. خو له بل خوانه بیا د امریکا د دفاع وزیر لیون پینټا وایي چې جنگي ستراتیژي په نظر پښتنه کې نشي معلومې ده او د متحده ایالاتونو حکومت به د خپلو خلکو له بې باورۍ سره سره د افغانستان د جګړې په اړه خپلو پلانونو ته دوام ورکړي. د لو یو بخون کې خدای په نامه ز شاپور بختیار مو د تودې خبري وسنۍ خبرولیدو ته هرکلی کوم. په دې خبرونه کې را سره میلمانه دي د پوزي چارو کارپو جنرال عتیق الله امرخیل، د سیاسي او پوزي چارو کارپو محمد ظریف ناصری، د ولسی جرګې غړی ګلباد شاه مجدی او د سیاسي چارو کارپو انجینر محمد یونس فکور. تاسو ټول سړي مشه بس خیر اغلی کور ودا فکور سه په پیل کې تاسو راځم دغه الهتون چې خودل شي وي چې ګواکې په افغانستان کې د افغان ځواکونو لخوا امریکایي عسكر په نخه کې یو د دې ترڅنګ کوم عمل چې دی امریکایي سرباز لخوا تر سره شو بي ګناه خلک وژل شو، دلیل دا دی چې په امریکا کې د افغانستان له جګړې څخه ملاتړ کم شي. څه فکر کوي چې امریکا څنګه کولی شي دغه اعتماد د خپل خلکو بیرته راژوندۍ کړي؟ د لوی خدای په نامه زه فکر کوم په دغه یو ادونه کې چې غټ دولتي چارواکي د عمومي انتخاباتو د خوا انتخابیږي او قانوني جرګې هم دغه سي الته ډیر متخصص د ټول پښتون موسسې ته چې هغه د دوی سره د اقتصاد پوهانو سره مرسته کوي چې خلک د دوی د پالیسي په باب څه فکر کوي. دا مهمه ده چې ډیر سوي دي نظر و هغه دغه ته تیر کال ته د افغانستان د جګړې سره او لکه څنګه چې تاسو اشاره ورته وکړه زم په دې باور يم چې وزیر دفاع وايي چې زموږ پالیسی عمومي نظر پښتنه نه تعیینوي، زموږ پالیسی جنگي هغه اهداف چې موږ تعیین کړی دي او هغه شیوه او ستراتیژي چې موږ ضرور ګرو د دې اهداف د لاسته راوستلو لپاره هغه تعقیبوو نه عمومي نظر پرسی. او ماته داسې را څرګندېږي چې رښتیا هم د افغانستان په جګړه کې دا دواړه غټ ګوندونه متحد دي او څنګه چې لیدل کېږي په انتخاباتي منډتونډو کې د افغانستان د جګړې مسله په د انتخاباتي موضوعاتو څخه نه ده. اوس دا چې علت یې څه شی دی ولې دا د افغانستان سره د جګړې ملاتړ کم شوی دی اغه تاسو در معلومه ده اوس داسې معلومیږي چې دغه وروستي پیشي چې په افغانستان کې وسولې چې په اغه کې خپل امریکایانو تیر وطن یو غلطي وکړلې او د بلې خوا څخه دا نور تشدید سولې په دې کې زه فکر کوم په منطقه کې د منطقي استخباراتم د دې پر ځای چې په دغه باندې عامه ذهنیت باندې امریکایانو تاثیر واچي د دې په چاغولو کې غټولو کې رول ولوباوه چې ګواکي خصوصا زه یو بل علت ډیر غټ علت بولم هغه دا چې کله چې د امید کرزی پالیسی او مناسبات ته موږ د امریکایانو سره ګورو چې جنجال کوي دغه پیښې د دې پر ځای چې لتونې بررسی کی او یو ډیپلوماټیک معقول برخورد وکړي هم خپل ولس په نظر کې ونیسي یعنی بین الملل مرسته د دې د عامه ذهنیت سره ملګری کیږي اته تشدید یې امریکایانو ووزي د کلو څخه امریکایانو تاسو مردار کړه امریکایانو خراب کړه او اته اوس ویل کیږي چې امید زی چې دا دوام ورلی درستیسته وظیفه ورکړه هغه دا چې د چا څوک راغورتي وي چې اورته تصدیق نکړه چې ما په خپل سترګو لیدلې دي تر یو عسكري اضافه
ګردو کیسه کړې ده چې پلانکی ماته کیسه وکړله چې د بل اسکر لیدلې دي چا نه دي لیدلې او هغه مو سوازی کړ چې دوه ام اسکر دریم اسکر شامل دي کنه دي الته نه معلوم سي نو حمید کرزی و سادی سوبل دل د کلو څخه د استلو مسله یې خپه پرېښول دا د امریکا د اولس پر فکر تاثیر کوي هغه دا چې خپل دولت ته وایي چې ته د یو ولس سره کومک کوي ویني تو یې پیسې ورکې هغه در سره راضی نه دي ته د یو حکومت سره کومک کوي مرسته کوي جګړه ورته کوي ویني تو یې هغه راضی نه دي بلکې د منطقې د او ته بل خبره د انجینر څه فکر نه کوي چې د ولس مشر حمید کرزی خبر هم تر یو ځای درست ثابتېږي چې امریکایان په افغانستان کې په سم لوري روان نه دي ځکه چې د خپل خلکو ملاتړ هم ورځ په ورځ له لاسه ورکوي اوس اته شپېته سلنه امریکایان مثلا مخالفت کوي د جګړې سره هغوی دغه ستراتیژي او پالیسي او حالات په افغانستان کې په ناسم لوري روان دی بیا خو دلته ولسمشر کرزی برحق دی نو نیوکه کوي دوی باندې یا زه داسې درته وایم چې هغه نظامي ستراتیژي چې ته یې نسوې ده تاسو در معلومه ده د دوی غداسي دي کله چې جمهوریت خواهان وم د افغانستان جګړه و دوام درلودي کله چې دیموکراتان امراله جګړه دوام درلوده د غوغل ګوې حمایت کړل اوس دلته ځین وخت د جګړې په دوام کې عامه ذهنیتونه د ځین اوادیسو په خاطر باندې مشوش کیږي خپل حمایت د لاس ور کوي ولی کله چې حکومتونه په خپل ستراتیژي او د اهداف د پلار سره واستلو په شی وو باوري وي متيقن وي او ځینې ستونزې عقب نشینی سوي چې مثلا د درې څلور اوادیسي چې د امریکایي عسکرو د خوا کېږي او هم چنان چې د دې خوا د منطقې استخباراتو د صیغه ټکړل او د بلې خوا زموږ حکومت او موږ هم هغه په وپړ سوال په قانون ځینې جوړ کړ دا پر ز فکر کوم چې اغلب د نظر کمشت دا چې په جګړه کې امریکایي وجل کیږي دا نه دی کته ځل ته دقیق سي دا دی چې یو احسان نشناسه حکومت ته مرسته کوي پیسې ورکوي او هغه پر تار غورځي خوشاله مې ده تاسو ته بیرته ګرځم ان شاء الله انجنیر صاحب جنرال صاحب تاسو سره ځم یو هیواد لپاره څومره مهم دی چې په بل هیواد کې جګړه پر مخ وړي او د خپل خلکو ملاتړ ورسره بیا هغه ملاتړ له لاس ورکړي اوس به څومره دوی ته ستونزمن وي په افغانستان کې جګړه یا دغه پالیسی مخته وړل بسم الله الرحمن الرحیم بختیار صاحب کله چې یو هیواد په بل هیواد کې جګړه کوي اساسي پتانسیل د هغه د وګړي د مملکت دی چې دغه جګړه هم حمایه کوي او هم په اصطلاح باندې ډکوي یعنی د دغه خلکو افراد دي چې هغه عسکري ته ځي هغه منصبدار ده هغه هلته ځي له همدغه خلکو نه دي بنا حمایت خلکو له اردن له سرباز نه له جګړې نه دا اول شرط په ټول ژوند کې دا اول شرط که چیرته په یو مملکت کې چې په بل مملکت کې جګړه کوي او دغه خلکو دغه سره نارضایت کوي دا د سرباز د افسر او د جنرال په مورال باندې ډیر سخت تاثیر کوي په جګړه کې کوم شی چې ډیر مهم ده هغه مورال ده کله چې یو سرباز یو افسر یو جنرال لوړ مورال ودلود په ډیرو سختو شرایطو کې دی برای حاصله ای خو کله چې پنیتاب یو چې جنگی ستراتیژي په نظر پښتنه باندې نه معلومیږي چې نظر پښتنه وشي ځکه هغه نه پیږي چې موږ د څه لپاره دلته جنگیږو او کچېره موږ نه جنگیږو 2001 کال حادثه یا پیښه وره بیا رامنځته شي د سد سي ز فکر کوم چې د امریکای دولت یا د امریکای خلک د مون خلکو د غوندي بي سواد نه دي ز فکر کوم چې وګړي ډېری جګړې لیدلې دي په ټول دنیا کې لیدلې دي په تازه په عراق کې لیدلې دي تازه په لیبیا کې ولیدې په نور ځای کې ولیدې ز فکر ز دي د دې خبرو سره به هیڅ وخت موافق نسم چې دی وایي چې زمون خلک زمون په ستراتیژي د جګړې په ستراتیژي نه پويږي او غوډي پارلمان لري او غوډي سنا لري او دا ټول د دې پالیسی یا د دې د ستراتیژي چې طرحه کده دا د سنا له طرفه دا تایید شوی خبره ده خدای د دې د پاره چې اوس د خدوه مسولیت لري یو د امریکای د خلکو په مقابل کې مسؤل ده او یو د ناتو په مقابل کې مسؤل ده نو که چیرته په امریکای کې داسې نارضایتونه پیدا کیږي د ناتو ته هم سرایت کوي
نو لپاره د دې چې د خپل ملګرو ته قناعت ورکا او ورته وای چې موږ مصمم یاستو، موږ په خپل ستراتیژي ولاړ یاستو، موږ په خپل جنگي پلان باندې ولاړ یاستو. دا نظر پوښتنې دومره د اهمیت وړ نه دي. دا د دې لپاره چې اوس په هغو مملکتو کې داسې حالت رانیسي چې هغه به سبا جګ شوي په مظاهرو به یې پیل کړی او ویلي به چې د افغانستان جګړه بې مفهومه جګړه ده. په رښتیا هم که موږ یوه خوا ورته وګورو، د افغانستان جګړه د دوی لپاره واقعا بې مفهومه جګړه هم ده، لپاره د دې چې دوی په لسو کلو کې په هغه قدرت چې دوی لري، هم په انساني لحاظ، هم په اقتصادي او هم په نظامي، هم په تخنیکي لحاظ، دوی ډېر وړکي مملکت کې لس کاله درګیر دي او بالاخره د یو ګروپ سره درګیر دي، نه د ټولو افغانانو سره، د یو ګروپ سره دوی درګیر شوي دي. اما فکر نکوي چې د ګروپ ترڅنګ اکثر وخت دا اشاره کوي چې مثلا د سیمې هیوادونو استخباراتي ادارې دي، که چیرې ادارې وي نو دا په دې معنی چې یو ګروپ سره نه، بلکې د څو هیوادونو استخباراتي ادارو سره، شبکو سره په جګړه. زه د تا سره کاملا موافق یم چې په افغانستان کې خو استخباراتي جګړه روانه ده، د همسایه مملکتو خو کاملا دلته روانه ده. جنرال صاحب، اوس که دغه فیصدي د خلکو یعنې 9% نه لوړ هم لاړ شي، ولو که 10% هم شي مثلا مخالفت دغه جګړې څخه، آیا امریکا بیا هم مجبور ده چې دغه جګړه باید پر مخ ویسي؟ زه درته په ډاګه دا ویلی سم، کله چې د ویتنام جګړې وښوده، کله چې امریکایانو تظاهرات شروع کړل په امریکا کې، هغه وخت کې هم دغسې لوجود جنرالان وجود یې درلود. دوه نمونه به یې زه نه اخلم، ضرورت نه دي. هغو تر اخره پورې دا په فشاري کوله چې باید دا جګړه دوام وکړه او موږ یې باید وګټو، امریکا باید سرټیټی لاړ نه سي. دا نو ډېر لکه په دنیا تفاوت کوي ویتنام او افغانستان کې. فکر نه کوي چې ډېر به مثلا دوی وایي چې القاعده بیا دلته پناه ځای پیدا نه کړي، چې بیا 2001 کال غوندې په موږ باندې برید ونه شي. ګورئ، زه به بیا تاسو ته بیخي په ډاګه دا خبر کوم چې القاعده اول هم دلته پناهګانې درلوده، دا دره وستلي وه، اوس هم پناهګانې لري او سبا یې هم نه لري. دا د امریکې اولین او آخرین اشتباه هم همدغه وه چې بدون له دې نه چې دی ښه فکر وکړه، اول په امریکا باندې په افغانستان داسې حملې شروع کړي، داسې حملې شروع کړي چې هغه کې دقت نه و. بیا په هغه اختلافات چې د افغانستان په ګروپونو کې و، په تنظیمونو کې و، هغه تنظیم چې په افغانستان خلکو له دې ځای ویستلی و، هغه بیرته په افغانستان مسلط کړي. دغه سبب سو چې دغه جنګونه دغونه دوام وکړه. که چېرته دوی دا اشتباه په اول کې نه وای کړي او خپله هغه اساسي ستراتیژي چې دوی د ورکولو د القاعده وکنه هغه یې پلي کړی وای او بې طرفانه خلک راوستلي وای، دا جګړې به دونه دوام نه کوي. ښاغلی مجدي، دوه هیوادونه چې یعنی دوه متحدین دي، حکومتونه یې په ځانګړې توګه باندې چې د امریکا حکومت دی او د افغانستان حکومت دی، که په امریکا کې هم د خلکو ملاتړ خپل حکومت نه یا د پالیسۍ نه کمیږي او دننه په افغانستان کې هم د خلکو ملاتړ یا اعتماد په حکومت باندې ورځ په ورځ کمیږي، اکثره خلک په دې باور دي چې د خلکو او حکومت ترمنځ فاصله په افغانستان کې مخ په ډېرېدو دی، دا د افغانستان وضعیت باندې په افغانستان باندې څومره منفي اغیزه کولی شي؟ د مهربانه خدای په نامه، لکه تاسو چې واقعا امریکا او افغانستان اوس د افغانستان په جګړه کې، د تروریزم په جګړه کې سره ملګری دي، هرې خوا چې ضعیفه کېږي، هرې خوا ته چې انتقادونه یا شکایتونه ورنه زیاتېږي، په بلې خوا منفي اغیزه لري. خپله د امریکا دغه وضعیت یا دغه ټول پښتنه هم د افغانستان په جنگ بد اغیزه کولای شي. یوه بد اغیزه ایدا ده چې دښمن ته مورال ورکولای شي، بل اغیزه ایدا ده چې خپل په افغانستان کې دیننه څوک چې دی جګړه د تروریزم جګړه یا د امریکا دی اوسیدو طرفدار دلته دی یا د نظام طرفدار دی، یو روحیه ضعیفه کیږي. دلته علتونه ډیر زیات دي، دوستانو بعضی علتو ته اشاره وکړه. یو څو علتونه دي چې هغه خپل د دغه وضعیت چې شو، یو خو د هغه کومې کړنې چې د امریکایي قواو لخوا دلته ترسره شوې، دې ډېره بد اغیزه کړې. خپل د جګړې اوږدېدل یو علت، هغه غذاف مصارف چې دلته وشول دی بل علت دی. بل علت دا ده چې کوم مرستې افغانستان ته راغلې، هغه مرستې په ځای ونه لګېدې. د امریکا ولس ورو ورو یا
یعنی اوس په دې وخت کې ډیره زیات د مطبوعات لار نه په دې سره لقمندي خي او دې باندې بحثونه کوي د مصارف نیغږي چې یکم کومکونه چې افغانستان سره شوي دي چې هغه ځای نه نسی د ټولو نه اهمه خبره ډیره مهمه چي ده هغه دا چې په دې دغه حکومت تر سوال لاندې ده حکومت د چانه جوړ شوی ده څوک دی په دې حکومت کې آی دای د افغانستان د ولس استازي توپ کول شي او کنه ځکه په دې حکومت کې داسې خلک راغلي دي چې نه د ایډیا په اساس نه د سیاست په اساس په یو برخه کې هم د امریکایانو سره په یو لار نه تګ نشي کوي ولې د امریکا د امکاناتو نه دوی ګټه اخلي او د امریکایان لکه مخکې دوستانه چې امریکایان عسکر د دوی د حکومت یا د دوی نظام یا د دوی د حکمرانۍ د وګړو د لپاره دلته تلفات ورکوي دلته مصارف ورکوي چې دغه ټول مسایل نه د امریکا ولس اوس ډیر خپوي شوی دی او دا سوالونه دوی ته مخکې شوی دي چې هغه د ملاتړ کچای وسورو پور را ټټکیږي ذهنتون الته بدلیږي نو دغه هغه عوامل دي چې دغه جګړه یې وده کړی دی د ټولونه هغه خپ ټول پښتنه شوی چې د ناسمه لار چې اوس په دې جګړه کې چې نیول شوی دی چاته پښتاتش په تفصیل خلک دي دی غوې نظر دي ټولونه د دقیق دي دغه کومه ستراتیژي چې دلته ناسمه ستراتیژي دی دغه هم د جګړې وګدیدل دلته مطرح کړی دي هم مصارف چې کوم دلته شوی زیات شوی دي هم کوم مرسته چې راغلی حیف مل شوی هم چې کوم نظام دلته جوړ شوی دي فکر کوي چې امریکا اوس په افغانستان کې لکه په جال کې څوک بنوي هلته مثلا د خلکو فشار باندې وی چې مرسته یا پیسې چې افغانستان ته زی معلوم نه دي چې چیرته لګیږي د خلکو یعنی شخصي جبونو ته زی د څو کسانو بل د حکومت څخه د خلکو ملاتړ تاسو اشاره وکړه چې داسې حکومت نه دی چې د خلکو په خوخه او د خلکو اساسي توب وکړي و څه فکر کوي چې امریکا کولای شي مثلا هداخل حکومت دلته سم کړي یا دغه مرستو د بیزای مصرف مخه ونیسي اوس کولای شي ګوره کچیرته سپینه خبره کوکو کچیرته امریکایان واقعا وغواړي په افغانستان کې په دغه دوه کال کې 2014 کال پورې دوی امنیت دلته راټینګول شي تر اوسه پورې ناسمه ستراتیژي دلته روانه ده جګړه ناسمه روانه ده د افغانستان جغرافیه د جنگ میدان جوړ کړی دی د افغانستان جغرافیه د تروریزم سره د جنگ غټلو لار نه ده د افغانستان تهدید د کوم ځینه شروع شوی لکه امریکا چې تهدید شوله نن ورځ تهدید د افغانستان د خاور نه دی باندې ده تروریزم کمپونه الته دي تروریزم الته تمویلږي افغانستان ته لګل کیږي پیوډول مثلا ځینې کسان پرې باور دي چې دو جبهه سره مخامخ ده چې وی جبهه ته مخه ده او بل جبهه ته شاده ده یو جبهه مخالفین دي یا په پاکستان کې هغه پټون ځای دي چې ورسره مخامخ ده جنگي شاته چې باید قوي نظام او حکومت وي د جبهه نن پازاب ده ام د ملي اردو او ملي پولیسو ساکر دي چې دوی په نخه کوي او بل ضعیف حکومتداري ده ځینې کسان په دې باور دي چې دوه جبهو کې جنگي امریکایان دا ورته مشکل ده د ټول دوی ته ډیره د تشويش وړ خبره هغه ده چې بی اعتمادي منځ کې ده هیڅ تیمه تر اوسه پورې د افغانستان حکومت او د نړیوال ټولنې خصوصا د امریکایانو ترمنځ تر اوسه ایجاد شوی نه ده دغه بی اعتمادي تر اوسه موجوده ده په ولس نه بی اعتماد دي ځکه په امریکایان هم ډیر د سی بیلګي منګلرو چې امریکایان وځي تلړ دي چې حالت د مرسته وکړي د مرسته په ځای حالت دوی وژل شوی دي حالت دوی ته دوی باندې خودکشي عملی شوی دي دښمن او دوست دوی سره بیلول نه شي دغه و بی اعتمادي فضا حالت مرمنځ په چارواکو باندې اعتماد لری ډیر مسائل وزګوري خصوصا هغه عملیات چې امریکایان په افغانستان کې کوي چې ډیر انتقاد دی افغانستان حکومت هم پم دیده دوی دغه اعتماد حتی په والی باندې نشي کوي چې والی سره دغه خبره یو ځکه چې څکه بی اعتمادي موجوده ده په وزیر باندې نشي کولای چې الته قومندانان چې کوم په ولایتو کې دي یا په سیمه کې دي په غو باندې دوی اعتماد نشي کولای چې دغه مسائل وسره یو ځای مطرح کړي چې اعتماد نشي کولای کې واقعا مجبور دي چې باید اعتماد ونه کړي دوی مجبور دي چې اعتماد ونه کړي د اشتباه دوی نه ده په خاطر دي چې موږ تاسو ولې دل چې عسكر له خوا دوی وباجل شول تاسو وګورئ د خپل نظام مخکې چې درته د خپل د افغانستان نظام تاسو چرن کوي چې د چانه جوړ شوی دی هاي د خلک د امریکایانو طرفداران دي دغه نظام کې د افغانستان چې وزدي په کوم د کوم صفات دوی لري چې هغه د امریکایانو سره جوړښت لري دوی مترادف حرکت د امریکایانو سره کوي په وی وجنه د دې تنظیمونو د حکومت جوړ شوی دی چې دوی د دې تنظیمو خپل اساسنامه چې د امریکایانو په ضد ده ځکه دوی هغه بنیادګر تنظیمو استاذ اوس په دې حکومت کې دي چې د امریکایانو شتونم دلته نه مني او امریکایانو حضورم نه مني د امریکایانو سیاستم نه مني ځکه دوی په اصولنامه کې د سیاست نشته دوی هغه کوم وګمحال استراتیژي چې د سیاسي احزاب لري هغه د امریکا سره پر ټکر کې دي او بیا د غین علاوه په دې نظام کې د خلک دي چې نقض حقوق بشر کړی دي چې امریکا هیڅ وخت
دغه نشي ملل نړیوال ټولنه نشي ملل ولی نن په نظام کې شریک دي د سې کسان ما فکر نکړم چې بیا هم ګوت امریکا ته نیول کیږي چې د امریکا په مرسته دغه کسان راغلي هغه ما اول مې درته وی چې دغه 80% چې دي چې ناسمه ستراتیژي چې په افغانستان کې د دوی نظر ډیر دقیق دي امریکا په افغانستان کې په جګړه کې تر اوسه پورې سم حرکت نه کړی یا سم ستراتیژي جوړ کړی نه ده کچیر ته په دې منوال روان وي زه فکر نکوم دوی په هیڅ وخت کامیاب شي چې دغه قواوی یا د مصارف لاس چندکی هم تر څو چې اصلي ځالې او د دې حکومت په جوړخ کې یا د افغانستان په خپل د افغانستان په وګړو کې هغه اصلي ادرسو ته مراجعه ونی کی چې د خلکو استازیتوب واقعاً کولای شي په فساد کې کار نیوي په نقض حقوق بشر کې دوی خغل ناصری امریکا په نړۍ کې ځان د دیموکراسي مشال ګڼي اوس که مثلا نظر پښتنه غو فیصدی لوړیږي ولته د خلکو ذهنیت منفي دی او د افغانستان د جګړې طرفدار نه دي که امریکا دوی ته توجه نه کوي په دې لحاظ باندې په نړۍ کې تر پښتنه لاندې نه سي بسم الله الرحمن الرحیم د لوی سختم په نام خپل سلامونه او نیکې له تاسو ته ملمنو ته د افغانستان ولسته وړاندې کوم دا خبره چې اوس دا ټول پښتنه کې راوتلې ده چې نه شپې ته کسان مخالف دي دا کوم ځای پیدا کیږي سوال دا چې ولې مثلا د امریکای خلک په حوال کې طرفدار دي جنگ د راتګ افغانستان ته تلته شهر څو مسایل چې ماغه نه غیر هغه مسایل نه نور مسایل دي چې اقتصادي مسایل دي او مثلا دوه خبردار یو نور اقتصادي مسایل دي نور نه خو زه خپل مسایل لرم تا ته وایم کنه مېره پنيږي تاسو په نظر څه دي په دې خاطر باندې چې کله امریکا افغانستان ته راتله له یو خو بمونه غورځول له بل خو یو سلام مسایل مطرح کړ د افغانستان خلکو ته نړیوالو چې موږ زو افغانستان کې یو نظام جوړولته سالم نظام جوړو حقوق د بشر راول دیموکراسي پیدا کو او دغه کم تشدد او پراګندګي یا بنظمي یا کشتار چې دلته موجوده د لمنځه بیا کله چې دوی دلته رااله حتی ډېر روښان فکر د افغانستان هم د امید لوده چې د راتلونکو دغه ملمنو سره د امریکا سره چې نظامی او اقتصادي طاقت سره افغانستان راغلی ممکن افغانستان له دغه حالت نه وباسي مګر موږ وینو چاغه بحران چې په افغانستان کې موجود نه تنها دا چې مهار نه سکړي بلکې دا بحران نور هم وسیع ګستدار او مختلف انواع پیدا کړي دلته دا چې خلک سوال کوي بعد لاس کولو امریکایان خپل امریکایان وروي چې آیا دغه نظام چې تاسو وکړای ولې چې خپل دغه نظام په کانفرنس د بن کې دوه مسایل وویل چې دلته یو فساد دی اداري دی یو ضعیف نظام موجود دی پس لاس کول اقرار د رئیس جمهور او کانفرنس د بن ملي په بن کې دا مسله څرګل کیږي دلته خو د امریکا خلک وی خلک دی آګاه خلک دی خلک چې تا ما ته ویل چې د دسه نظام راوړل ولې د فساد ډک نظام دراوس پیسې مصرفيږي اسکار مړ کیږي او په نړۍ کې تقریبا امریکا نه تنها په افغانستان کې نه تنها منطقه کې په جهان کې د خپل ملاتړ لاس ور کې ازهان د احمد دې ته متوجي کیږي چې امریکا دلته راغلی آیا یو نظام راوستلی سو نه آیا تروریزم په دغه تخنیک او ټکنالوژي پرمختللې شدا لري ودی نسې کولای چې وړه ډله طالبان چې په وو ورځو کې افغانستان لاړل بیرته افغانستان کې مسلط کیږي ځای معلوم ده ریشو ځای معلوم ده ولې هغه تل نقطو کې چې دوی شتون لري دا نه نابودیږي سوال ده تر شکل اندازې ته راځي امریکا ولې نه نابوده ولې پاکستان ته غوړه چې اول ورځ پر وسه مرفت اختار ورک چې له ما سره کسان جاجر ته بوز موضوع له تاسو سره نن ولې دغه اختارونه نشته دغه ډلې بیرته مسله کیږي تجهیز کیږي یو اشتباه دا و چې د عراق جنگ ته ورغله چې وخت منګولې چې دلته افغانستان نه باید تللې وي ولې د ډیر مغرور او پیروز ځان ښکار کاو چې مال قاعده ماته کړو نو عراق چې کوم نظام موجود هغه باید له منځه بوزو اوس موږ وینو چې عراق نن دی وزي افغانستان کوم له ډیر مشکلات سره مخامخ دي هم دغه ډول چې امریکا د خپل ولست شوار ورکړي چې دلته یو نظام راولم دلته دیموکراسي پیدا کوم او دلته د حقوق بشر پیدا کوم هغه کسان چې د حقوق بشر ناقضین دي په دې نظام کې دي د ټول بینی همدغه رقم چې نش به تفسیر د خلک د امریکا خلک له امریکا ناراضه دي همدغه رقم د افغانستان خلک له دې نظام ناراضه دي چې دواړو هم خارجي قوتو هم داخل کې وینو سوکړي چې داسې یو نظام راولې دي چې حداقل د افغانستان د خلکو هیل ارزو ته پاسخ او جواب ورکړي په دغه خاطر باندې چې دوی په دلته راتګ سره فرصتونه لاس ورکړي مالی امکانات دلته ډېر قوي راغله حکومت او بهرنه دواړه په فساد کې سره لاس لري اوس امریکا هغه پښتون تر اعظم چې همیشه وایي چې دوی هر کار د خپل خلکو په اراده باندې کوي اوس که مثلا دوی د خلکو اراده دی چې د افغانستان جګړه باید پای ته ورسیږي او دوی وایي چې دغه نظر پښتون یا ټول پښتون سره سره به دوی خپل هغه جګړې ته پالیسي د افغانستان کې دوام ورکړي څومره د دوی لپاره اوس دا خطرناک تمامې دي شي دا جواب درکوم درته داسې یو ولست امریکا دی او نظام دی ولست امریکا
صلح امنیت هر څه غواړي، مګر هم حاکمیت د امریکا تاسو په نړۍ کې وګوري، ولو چې ډېر تر فشار لاندې رئیس هغه هدفونه مخې چې دوی ټاکلي په نړۍ کې چې باید تسلط پر جهان باندې، دا د امریکا اولینه خبره ده چې بعد له 2009 کال نه دای تصویب کړی ده چې تسلط پر جهان باندې به دوی، ځکه روسان له منځه لاړه او دای باید یو کتاس قدرت اوسي. حتی په خپل فیصله کې هم دا ویلي وو چې د خپل په متحدینو کې هم زه رقیب لکه روسانو غوندې که چیرې داسې فکر وکړو، ښاغلی ناصري، کوم څه چې تاسو وایئ چې مثلا تسلط دی یا نور اهداف دي یا نظام یې نه غواړي چې په افغانستان کې هغه شیان راشي، فکر نه کوئ چې د دوی سرنوشت به پخواني شوروي ته وګرځي؟ همدا اوس د خلکو ملاتړ یې له لاسه ورکړی دی. تاسو اشاره وکړه چې هغه نظام چې دوی ویلو هغه نظام دلته نه دی او جګړه ورځ پر ورځ دوی په مقابل کې زیاتیږي، کله چې د خپل خلکو ملاتړ له لاسه ورکړي نور څه پاتې کیږي؟ جنرال صاحب اشاره وکړه چې همدغه خلک دي چې خپل بچیان لیږي د جګړې لپاره عسکري ته، کله چې دا نه وي خو سرنوشت هم بیا لاړه د امریکا خراب شو. او دقیق کچیر غټ قوتونه تاسو دوه سرنوشت ته په نړۍ کې دوه قدرت وګوري، وخت چې انګلیس راځي په مستعمره د جهان کې وړي مستعمره په دنیا کې ولري، سرنوشت بل اخر ځي خپل موزیت نیمه دنیا نیولې، تر امریکا نیولې، تر افغانستان، چې افغانستان ته دوه درې کته جنگ وسره، کله چې غواړي چې د خپل تسلط په جهان کې په افغانستان کې دوی سرنوشت معلوميږي، روسان حاضر قیاس. هر هغه نظامونه چې ونه غواړي چې د خلکو د اسایش لپاره او تعهد چې کوي چې خلک نظام رسي، امریکا قصدن غواړي چې ځان ناکام کړي، د نظام د توافق یو د نظام هلي د نظام غواړي چې په جهان کې تسلط ولري. دلته د چې اوس د امریکا خلکو خبره پی راپورته کیږي، یا به دا غاړه کړي د افغانستان د ولس خلکو ته چیغه ته نارې ته چې دوی وژل کیږي، دوی وژل سو بمبارد کیږي، د شپې وژل کیږي، دا څو پیښم چې په افغانستان کې وسول، یا به دغه د مونږ کون نظام هم دې ته مدوج کیږي، او دغه مغرور امریکایان او متحدین هم باید متوجه شي چې دلته یو انساس مکه ده چې دیرش کاله پکې اور بل ده. آیا دا اور وژنو که دې اور ته ادامه ورکو؟ زه هم که دا اور ته دوی ادامه ورکړي دوی هم پکې خپل سوځي. په دې خاطر باندې زه وایم چې دغه اوسنی حالات چې شته باید کنټرول شي، باید افغانستان کې د افغانستان حاکمیت او د امریکا حاکمیت راغلي، دلته باید توجه وکړي چې یو ښه نظام راولي، او بل اخره دغه د افغانستان خلکو هیلې ته باید دوی مننه کوم. انشاءالله ګرځم. ښاغلی فکر، یو مسله چې کوم شعار چې امریکا ورکوي، مثلا چې موږ به هغه وخت افغانستان ووځو چې په دې باندې مطمئن شو چې بیا طالبان او القاعده دلته پناه ځایونه نه پیدا کوي او په موږ باندې بریدونه نه کیږي. د دې تر څنګ بله مسله چې وایي چې افغانان باید دغه توانمندي پیدا کړي چې د خپل هیواد ساتنه وکړي او ښه حکومتداري دلته رامنځته شي. و څه فکر کوي چې د امریکایانو دلته ټینګول فکر نه کوي چې دا دوه ډلو پورې تړاو لري، اما پړه یې په نورو خلکو باندې یا په اشخاصو باندې اچول کیږي چې د امریکایانو طرفدار دي؟ که چیرې امریکا دا غوښتنه کوي چې القاعده بیا دلته تسلط پیدا نه کړي، طالبان یا مخالفین ولې اعلان نه کوي چې موږ القاعده سره تړاو نه لرو؟ که موږ افغانستان ته راشو هېڅکله به القاعده پرې نه ږدو چې دلته واک ته ورسیږي، چې د امریکایانو دغه تشویش راپشي. د دې تر څنګ د نظام مسله ده، نظام ولې ځان نه قوي کوي که د امریکایانو مخالف دی چې د امریکایانو د وتلو لپاره زمینه برابره شي؟ په حقیقت کې زه ستا دغه چې سوال دی او توضیح دې ورکړه جواب دې خپله ورکړي، زه سپورټوم. که سړی د بلې خوا ورته کښینی، د امریکایانو د موجودیت او د دوی د بقا اول عامل د طالبانو جګړه ده، د امریکایانو پر ضد د منطقې د هیوادونو جګړه ده. که چیرې طالبان او حزب اسلامي یو ښه پیشنهاد معقول چې د افغانستان خلکو او بین المللي ټولنې ته د قبول وړ وي ویکي چې خارجیانو ووځي، زه فکر نه کوم چې دا دا جګړه دي دوام وکړي او یا دا بقا دي پاتې شي. د بلې خوا څخه که موږ افغانانو سم په خپل منځ کې تفاهم درلودلی پر قانون اساسي د هغه پر تطبیق او یو بریالی سیاسي رژیم مو جوړ کړی وای او په انتخاباتو کې متعود کړی وای چې واکه به د دې باب د پر کودتاګانو نه یي، بلکې د شفافو انتخاباتو په نتیجه کې به وي، موږ به د امریکایانو د شتون عمر دلته لنډ کړی وای. زه یوه خبرې ته ستاسو توجه راجلبوم. زه ګوري یو دادی چې څه چې زه فکر کوم او وایم زړه مې راته وایي هغه وایم. یو دادی څه چې نظم دی، څه چې عرف دی، څه چې عامه ذهنیت دی، څه چې د دنیا نظم دی. د دنیا نظم اوس داسې راغلی دی که غواړې که نه غواړې، چې پنځه غټ قدرتونه دي، شورای امنیت دی،
او بین المللي قانون دی وای دا پنځه غټ قدرتونه چې څه وای او کیه هغه پتا مانی کې نه مانی او بیا دې ته څنګه لیاسه فکر کوي چې امریکا کوم بار چې په شاکړه ده او پر مغزي بار کوک ده وځي زه فکر کوم امریکایانو په مجموع کې بین المللي ټولنې د افغانستان په جګړه کې خپلم وای زمور ته وایم تیروتنی وکړي هم په نظامی ارسه کې هم په اقتصادي ارسه کې هم په سیاسي ارسه کې د دې تیروتنو یو تعداد د اشخاصو د فعالیتونو محدود و محصول و یو اندازه د سیاسي مشرانو محصول و او یو اندازه موږ افغانانو مرسته ورسره وکړله د بلې خوا دغه د منطقې استخباراتو لوبه شروع کړه په لوبه کې خو تاته در معلوم دی چې بهترین ټیم چې د اسپانیا یا درجه یې کې پلیلان یې سم ګول نسي والی خراب یې کې یا پیناټي ځینې وویل سي دا نو په بازي کې سل په سل کو ګوره اوس زه درته وایم چې امریکایان چېشته راغله دا افغانان غوښتل کې نه غوښتل ګوري چې پر دغه موږ افغانان تر اوسه پورې تفاهم نه لرو ما د ظاهر خان یو خبره په یاد ده په ایتالیا کې ورته وکړه د ده سره مصاحبه وکړه ولته به ولاړ سي افغانستان ته ولکه دنیا تفاهم وکړي دنیا یو اجماع وکړي چې خپل لشکر وراستي او دا رژیم د منځ د طالبانو یو سي افغانانو ته اجازه ورکړي چې خپل یو بل قانوني رژیم جوړ کړي زبول لاړسم افغانستان ته اوس نو دا چې امریکایان رااله یا نه رااله خو اساسي پوښتنه دا ده کنه چې ناصري صاحب مطرح کړ چې دوی ژمنه کړې وي بون کانفرنس کې دوی ویل چې موږ په افغانستان کې څه کوو موږ تاسو وګورئ ژوندۍ شاهدان دوی اول هیڅ ژمنه په افغانستان کې نه وی کړې دوی ویل موږ خوشحالي یو خپل متحدین ته مو ویل ول ته پیسو يم درې زره مو وجل سی ودي زو روان يم څوک از ما سره دی راځي دی کنه دی زړه از ما زدي هغه په نتیجه کې د بن یو پروسه در تر ولاړ کړ چې د بن په پروسه کې اهداف ته ان کړل چې نور به نو زمينه دي ته برابرېږي چې افغانان به انتخابي نظام جوړي زب در سره دا ورسته چې بیا زب ستاده دیموکراسي د پاره زب ستاده اردو د تقویه د پاره زب بیا 15000 دوله کو ته دا ورسته کیسه سو چې را پیښو د خورسو زور ور بس خو دې په هدف تم نه دی رسیدلې فکر څه کنه اوس هغه تهدید ورته ده مثلا اوس مسکر وجل کیږي حتی چې مو د مخ کې چاره عبد الحق ورته پورته شول سفارت په نخښو شو اساکر یاره ورستر برید لاندې راځي دوی خپل هدف تم نه دی رسیدلې دوی اغه هدف چې وایي د بن لادن په محو کوم په دا کوم بیا ځای چی د القاعده خو یو بن لادن هو جلو درس راي محو کړه خو بن لادن نور وځي کول بیا ځي کول سیده دا به است کوم خو یو هدف دی ته بیا ورته وای او هغه ټکر ټکر پر چې ته اوس پر یو کور باندې بم غورځي کور خو دې خراب کړي د کار دی ورويستي اما تور ته وای چې پرچه پرچه د درسه جلاس ولې چې څه فکر نه کوي د امریکایانو هغه نظر بیا درسته دی د امریکا د حکومت او نظام په مقابل کې چې لاس کال ورسته ته دومره تضمین نشي کولای چې بیا امریکا باندې بریټ نه کیږي او اتراغه په افغانستان کې جنگي کو چې مطمئنه شو چې بیا القاعده دلته ځین نسی د امریکا ولس په وای چې لاس کال یو ډلې په ستلې او تر اوسه پورې مطمئنه هم نه بیا جګړه نو څه فائدہ لري حالت یا خبره خود دلته دا ده چې کله چې دوی را داخل سوله د دوی اهداف یو قسمت د اهداف یو مخ ښکاراسو د منطقې او یوادونو استخباراتو ته د منطقې د یوادونو استخباراتو لوب یو ځای ورسره شروع سوله هغه دادی چې په لږ وخت کې پرې نږدې چې دوی کامیاب سي خپل اهداف په لاس راوړي یو فرسایشي جګړه یې پر ضد شروع کړه مخته ځه د موژکو پشي کار کاوه چې پر راووزه چې در باندې رالی ځینې نه نوزه چې هغه کار د منطقي استخبارات وکړي د دوی د جګړې په اوږدولو کې دا چې زموږ بین المللي دوستانو او افغانانو په مجموع کې ونه کړای سوای خپل عمومي اهداف په لاس را نوړي په دې کې خپله امریکایانو باندې ډېر پوښتنه پیدا کیږي مثلا په خپل امریکایان په ریپورت کې هغه نصر دغه کې چې یو گزارش چمتو کړي په باګرام کې ناتو چې ګوا کې د قانوني د زوی کور په کوم ځای کې ده د ایسای مرکز سره چیر مده د بل زوی کور چیرته ده په خپل د قانوني چیرته اوسيږي کچیر دلته اوسيږي بي پيلوټ الوتکې زی بریدو نام کې بیا ولې ماغه ځای پنه نه پنه کوي چې دوی ور باندې پیږي چې چیرته اوسيږي
زه ګورې زه په دې نه یم خبر چې دوی ته به ور معلومې که به نه یي یا به ور معلومې ور معلوم به وي تر یو زمانې پورې خو اقانیم دوی ته درجه یک دښمن نه و. ما ته ګوره زه د یو افغان په حیث باندې چې دا وطن را باندې ګران دی څه فکر کوم زه د غټو قدرتونو په اهدافو نسم پوهېدلی او کتلاش وکم اساسي مشکل نوم ده او کتلاش وکم خپل ولسم منس په پیدلی او کتلاش وکم خراب به کم جوړ به نه کوم انجینر نو زه د اخیری خبره درته کوم بنا انزمج د یو متمدن افغان د یو نورمال پښتون یا تاجک یا هزاره مسلمان کار باید دا وی چې وطن پر ګران دی چې د دوی د کاروان سره منظم موضوع قدم پښې وچتی کو او په هغه کې کوم لایو ګټه وکړل په دې شرط چې هدف مالي وي خو ما درته وویل چې دوی چې روان دي لکه هغه نهنګ چې روان دي او تر لاندې مایان په پسی دي نو ژوند کولی سي غیر له هغې به دي حالت دا وي لکه چې د انګریزانو سره چې دي وکړله اوس یې خوند اخلي او اندیانو چې ورسره ونه کړله په سوله یې ځان ځینې خلاص کوي اندیان یې خوند اخلي او پاکستانیانو چې په سوله ځان معامله ورسره کوي یا دې خوند یې اخلي اټوم یې جوړ کوي زه چې بې فکره احساساتي ابتدایي ولسي برخورد کومه د انګریزانو چې سره چې مې وکړل نن یې تاوان وینم او که مې دا ځل یې پله د امریکایانو سره هم دغسې کول سبا به مې ووینم نو نه زه د مملکت د دوا چاره لرم نه بل لري نه بل لري ځکه زه وایم چې د غټو قدرتونو د ډول او قدم سره یو ځای قدم اخلي نو به ولس آبادم کې آزاد بیم کې او وطن چې قوي سوې لکه جرمنیان بیا هغه وخت محاسبه ورسره وکړه ورته زه غواړم دواړه یو ځای کړم دی به درته وایي څنګه یو ځای کوم وایي د شوروي څېره نیسم پیسې ورکوم زه غواړم دواړه یو ځای کړم قدرت یم لرم ستاسو کېږم نه هغه وخت یې وکړه نو په دا وخت کې چې شوله پخه نه ده او موږ خپل هم ټپیان یو موږ تاسې کاسې ورته نیولي چې تا په لسو کالو کې را جوړه نه کړه زه دې مړ کړم خپل هم نتیجه دغه دا ده حوصله دا ده یو رشوت خور خودخوا فاسد رژیم او افغاني سیاسي مشران موږ کښېنولي دي چې هغوی خپل جیبونه ډکوي وطن خرابوي دا مو بله چاره ده اولته د دنیا سره نه پوهېږو مننه کوم جنرال صاحب د امریکایانو د وتلو لپاره د افغانستان څخه معقوله لاره ستاسو په نظر څه ده دا چې مخالفین جګړه پای ته ورسوي چې نور دلته خلک وي چې ستاسو د شتون لپاره نور ضرورت نه دی پوځي شتون په افغانستان کې پای ته ورسوي که حکومت ځان دومره تقویه کړي چې ووایي چې دغه جګړه یا دغه مسؤلیت یا دغه بار زه نوره په خپلو اوږو اخیستی شم او که بله لاره تاسو ورته وینئ زه فکر کوم چې دا تا سوال بیخي داسې دغه نه لرې ده ځکه چې اول خو امریکایان دې ته په هېڅ صورت باندې حاضر نه دي چې له افغانستانه اوسي ته به دې ښه مخ یقین وکړه لپاره د دې چې د ده وتل له افغانستانه د ده مرګ ده دی په جهان کې شرمنده ده له ده نه ناتو بیا تللې ده بیا نو د ده حال ګوره چې په دا شرقي میانه کې دا د ده کښتۍ مشتۍ ده هم زیاتې در ټولې بوله خو بیا پوښتنه مې داسې پیدا کېږي جنرال صاحب چې که چیرې جګړه په همدې ډول باندې دوام وکړي امریکا به آخر مجبور کړي چې پریدي افغانستان یو خو داسې خبره ده چې موږ په داسې ووایو چې دا جګړه به داسې دوام وکړه دا امریکایان به داسې مجبوره سي ده ګورئ دغه جګړه نن تا سره امریکا سره موږ نه ده شروع کړې دا پاکستان شروع کړې دا ایران ورسره شروع کړې ده موږ نه ده کړې که موږ کړې وای نو کله چې دا طالبان له افغانستان دې ځای نه ووتې هغو دې ختم د امارت اعلان وکړه نور بیا نه وو ولې دا قدرتونو چې غوښتي البته د دې شاته نور هم و چې امریکایانو ته دا ویتنام جوړ کړه یو وخت کې ډاکټر نجیب الله یو خبر کړی ویلې امریکایان خو دې ته ډېر خوشحاله دي چې دا روسان دلته وسپي او د دې ځای وځي خو د دې د پیا دي چې ده ته به دا ویتنام جوړي لکه نن یې څه ویني ځکه چې د ما اول کې درته ویلې د دې اشتباه دا وه چې له پاکستان سره سر وښوره او هغه یې ملګری کړ لیکن اصلي هدف چې هلته و هغه ترې پاتې سو په خوار افغان باندې منډه ور واخیسته خو اساسي مشکل اوس همدا ده چې جګړې قربانیان مثلا دلته د افغانستان خلک دي یا افغانان دي د جګړې قربانیان بالکل خبره دي موږ درد خو هم دغه ده چې موږ په بې ځایه قرباني کیږو موږ بې هدفه قرباني کیږو د امریکایانو جګړه په افغانستان کې ایران او پاکستان سره ده یا د دوی د استخباراتي کړیو سره بالکل بالکل ټول خواونه فکر نه کوي چې قرباني افغانان وي
خو سپوردو کې یو سړی ځای په ځای کوي هغه افغان دی چې دوی ولي که دوی ځی بریټ کوي هلته هم افغانان وژل کېږي یا بمبارد کوي افغانان وژل کېږي د حل لارې څه ده چې مثلا افغانان له دغه حالت نه ووځي ګوره اجازه راکړئ په لس کاله کې افغانان د توپ غوښه وو په دیرش کاله کې افغانان د توپ غوښه وو پاکستان ګټې کولې پیسې اخیستې موږ وینې ورکولې د موږ د وینو په خرڅولو باندې پاکستان آباد و که افغانان رښتیا غواړي که رښتیا غواړي چې دا جګړه بس سي که نه که افغانان رښتیا غواړي نو دوی دې په دغه خپله په دغه ښار د کابل کې له اقل اتحاد سره وکړه په دغه ښار د کابل کې یو خواته افغان مل کېږي بل افغان پې خاندي وایي ښه ده پرې نه دي نورې وایي من دې حد ته رارسېدلی یاستو من کله دا هوډ کړی دی په رښتیا په صفت د یو افغان چې زه باید امریکایي ته ورته وایم چې موږ ټول سره یو یو موږ اوس امریکایي ته وایي چې تا دښمن هلته ده زه د تا دوست یم امریکا په دې ښه پوهېږي خو اصلي خبرې ته به راسو د امریکا وتل امریکا ته د افغانستان ځمکه جیوپولیتیک لکه طلا غوندې ده دلته نهنګان ناست دي چهار اطراف د افغانستان چې ده نن دی له دې ځایه وتلی نن دی له خلیج فارس هم وتلی ده دی نور له بحر هند هم وتلی ده اما ځینې کسان بیا په دې باور دي چې افغانستان وي که نه وي امریکا ته په یو هیواد باندې تسلط یا په یو هیواد باندې برید کول حمله کول مشکل کار نه دی خلیج فارس نه یا نور ځایونه هم کولی شي استفاده وکړي هغه خپل هدف ته ځان ورسوي ګورئ زه تا ته یوه خبر وکړم په عسکري لحاظ باندې کله چې یو قمندان غټې یا وړکی قمندان د نظامي وي او دی د جګړې پلان جوړوي ده ته اولین شی چې په مخ کې ورځي ده ته چې دا هم ځکه چې زه ورته ورځم د کوم اهمیت چښتم څوک دلته اوسیږي کوم کلتور لري کوم فرهنګ لري او څومره له مانه دفاع کوي د لوی قدرت دپاره هم دغه خبره ډیره مهمه ده دا ورته دومره مهمه نه ده چې زه په بحر هند کې راکټونه لرم او څوک به پې ولم ته به یې وولې وران به یې کې خو تر هغه چې د تا عسکر هلته نه ده تللی هغه ځمکه د تا نه ده ورانولی سې په دې کې شک نشته خو که د عسکر پښه دې هلته نه ودې پیاده هغه ځمکه د تا نه ده نو زه په دې لحاظ درته وایم چې تاسې د افغانستان خلک دې په دې متیقیني دنیا دې هم په دې متیقیني چې داسې فکرونه که څوک لري چې په دا یوه منډه یا په یوه وزل دې یوه امریکایي باندې امریکان له دې ځایه کډه اخلي او یا به اوسي دا ډېره لرې خبره ده دا په دې نه منتها خبره به اخري ځای ته کوم دا ده هغه دا ده چې امریکا دلته بې هدفه نه ده راغلي هغه بې عقل هم نه ده راغلي هغه د دوی وطن دغه لوی لوی دغه څه سیاست مداران چې دي هغه دا د خپله خلک د امریکا دا عادي خلک هم په دې سیاست ډېر ښه بودي هغه هم د خپل قدرت نه دفاع کوي هغه هم په خپل قدرت باندې نه ځي به برعکس وي کله چې بوش انتخابات ته ولاړو په اول ځل باندې ورنه پوښتنه وکړه چې افغانستان ډېر په تعجب ویل چې یو هیواد به ویل طالبان وایي داسې فکر کوم چې یوه ډله ده په افغانستان کې مکمل معلومات یې نه درلوده ګورئ زه د تاسو سره په دې باندې موافق به یم یا به نه یم امریکایي روس انګلیس جرمنی فرانسوی د تا له ګوټ ګوټ د افغانستان خبر ده دا مځکه دا نن د استخباراتو مځکه د ټولې دنیا په کې دي پوه سه که نه ولا اذربایجان چې هلته پروت ده هم یو استخبارات یې دلته من نه کومه جنرال صاحب داسې مه ورته چې دی خبر نه ده ولې دی خپل پلان چې کوي هغه سترګې په پټې کړي هغه بله خبر ده ولې خدا ورسید ما د تا له کوره هم خبر ده من نه کومه جنرال صاحب خاغله مجدي مخکې تاسو یو مسلې ته اشاره وکړه چې ځینې کسان دي د امریکا یا ناتو له امکانات څخه استفاده کوي مګم د دوی په ضد باندې یا هغه عمل تر سره کوي یا په ضد واقع کیږي اوس معقوله لار د دوی لپاره څه ده چې یا لکه مخالفینو د خپل دریض واضح کړي او یا د لکه څنګه چې فکر څه ویل چې له دوی سره قدم په قدم ملګری شي چې څو هدف ته ورسیږي ګورې د امریکا سیاست واضح ده په نړۍ کې هم واضح ده د دوی اساسي قانون کې هم واضح ده د دوی هغه ملګرتیا معلومه ده چې څوک دوی سره ملګرتیا کوي شي هغه د هغو کسانو چې کوم په افغانستان کې کوم سیاسیون دي
دی هغوی دریزونه معلوم دی چې څه دریز لري آی د امریکا سره موازی دی دی کدی دوی په زدی دی نو تاسو خبرې غوښتل 13 ورځ به تاسو خبرې پر ریاست جمهوریت کې دوه ډیر لوړ پوری چارواکي یو د امریکا په ضد غږیږي او بل د امریکا د شتون ملاتړ کوي دا یو خبرې غوښتل په افغانستان کې نو امریکا ته په داسې حالاتو کې ضرور دا دی چې ترڅنګ دې چې کغواړي دغه جګړه وګټي او کغواړي چې دغه نظام دلته په افغانستان کې سم کې دین سترګې نشو پټوي چې په نظام کې دوی اغه سیاست یا دی دوی غختنی منل کیږي په افغانستان په سیاست کې او کولای شي چې حتی د افغانستان په نظام کې څوک مطرح هم کې امکانات ورسره شته خصوصا په ټاکنو کې دوی خپل رول لوبولای شي په تیر ټاکنو کې مونږ د سیبیل ګلرو د سیاسي خارجي سیاست په اکل دوی باید خپل د افغانستان نه د بهر چې افغانستان ونه تهدید دی غو په مقابل کې باید یو واسي سیاست ولري چې تروسه لکه د افغانستان حکومت نه درلله د افغانستان په حکومت کې د نننه هغه ډلې چې هغه سیاسيون چې واقعا د دې خلکو د دې ولس نمائندګي کولای شي غو ته باید دوی مراجعه وکړي تروسه مراجعه نه کوي دوی فقط لیدل دي چې لستو پکوالا یا سل زرتو پکوالا یا سل غله شاته ورپسې راوندې مغنه یریږي ځکه امریکا تر اوسه په افغانستان کې د بدمعاشانو نه یریدل دي د ولس نه نه یریدل ولی اصلي زور ولس سره ده کچیرته دوی ولس تر اوسه مراجعه کړي وي د ولس اصلي استاذ راوستلی وي په دې حکومت کې شامل کړي د یو غوینې په سیاسي ډګر کې حمایت کړي وي خصوصا په ټول ټاکنو کې هغه آدرس نه حمایت کړي وي بلکې هغه آدرس ته ویل شو چې کینه هغه کینول د سې ډالو ټاپلونه حمایت وکړه تاسو ګورئ د طالبانو په وخت کې دوی نه موګاکان جوړ شو یو په غارونه نه تلی وو بیا راو بسل شیران کړل نه اقتصادي څور اقتصاد ور پاتې و نه ډاله ور پاتې و نه حیثیت ور پاتې و نه پیسې اقتصاد ور سره پاتې و د نن چې دغه شیران بیا په دې نظام کې دی او دغه دی ولس ویني زبېخي د امریکایانو کومکونه په جیبونه نه بوسي د یو فساد چروان دي د مخ کې څوک وو موټر نه لرلو کور نه لرلو کور نه موس وخصل موټر هم سپیدا کړی ډاله ټپلې هم سپیدا کړ سیاست هم سپیدا کړ اته ټلویزیونونه هم سپیدا کړ میډیا هم سپلاس کړه دا څوک دي د چا امکاناتونه د امریکایانو نه د امریکایانو غلط سیاست وو چې امریکا غلط آدرس ته په افغانستان کې مراجعه وکړه اصلي آدرس امریکایانو ته معلومه دا نو د امریکا سیاست د چول دي سیاست مرجه نو دا هغه خبره ده چې امریکا اوس ما سیاست دوام ورکړي ما ستراتیژي او پالیسی اوس روانه ده پر مخ باندې زی دا هغه خبره په د هغه په کرسی کې نوي چې بعضی خلک وایي چې امریکا د دې جګړې وګډول غوړي په افغانستان کې کچیرته افغان امریکا واقعا غوښتل چې دلته یو سم نظام وای دوی سره د امکانات وای کچیرته دوی غوښتل چې یو خص یا سیون دلته مطرح کی په افغانستان کې د امکانات دوی سره وو ځکه دغه امکانات چې نن دغه غلط ورکړي دي د امریکایانو ورکړي دي چې په افغانستان ولس نیم سالت شوی دي دوی وینځ بيخي او دا ناقضین دي حقوق بشر دي د جګړې جنایتکاران دي د دین سترګې نشو پټوي اسناد مستند موجوده او افغانستان ولس به هغه وخت کې د دین نظام ترڅنګ ودرېږي یا به د امریکایانو ترڅنګ ودرېږي چا چې نقض د حقوق بشر کړي د غلسونه وروتړي محکمې ته کې او کاغه طالب ده کاغه د دې حکومت سره ده کدي تیر حکومت ولی متاسفانه امریکا نړیواله ټولنه هر څوک چې حتی ملل متحد په تاسف سره هغه چاته احترام کړي هغه څوک مطرح کړي دي چې خلک وجلی نو په دې خاطر دا یو براحت شوی دی بل جنایتکار راځي نور جنایتکارونه کوي لکه خم مثال دا دی په افغانستان کې چې مونږ ولسونه تک چې ورزو وای مونږ ته خو کار نه کیږي ولی نه کیږي وای مونږ هغه کوکنار نه کرو نور وای راځي چې کوکنار وکړو چې پروژې راتراشي نو په افغانستان کې دا د کچيري هغه کسانو چې ملکی خلک وجلی وای محاکمه کېدل قانون تسپارل شوی عدالت عملي شوی نن بد په خلاص ډول باندې ملکی خلک نن سیاست په ډیر روان دی په افغانستان کې چې ډیری وجلی وي په حکومت کې بځای ورکوي چې ډیر غلې شاته ولاړ وي ډیر قانون مات کړی وي او قانون ته احترامونه لري ډلې ټپل ولري ماغه مطرح خلک دي هغه خلک چې بي وسلي دي مازغه ور سره دي یو تفکر ور سره دي یو په اصطلاح ټینګ ټانګ ور سره دي هغه خلکو ته نه ځای شته نه ورته وو او نه په پاینده کې لکه د سیاست چروان نه متاسفانه ورته من کوم چې سب داس په ناصری سب تاسو باندې جنب باندې کړو کچېره موضوع دا وي چې امریکا دا هدف ته چې په افغانستان کې باید پات یو افغانستان په هیڅ وجه باندې نه وزي نو د امریکا لپاره بهتره څه دی چې دلته خن نظام راشي جګړه پاتې ورسیږي چې دوی کاغه پوزي ډی غوړي چاره عملته وسیږي کنه جګړه په دې ډول باندې دوام وکړي هم په خپل واد کې د خلکو ملاتړ لاس ورکړي هم د نن په افغانستان کې ورس پورز د خلکو مفکوره دوی په مقابل کې منفي شي ما مخ خبرې کې اشاره وکړه چې امریکایان چې کله دلته افغانستان ته راغله هغه سې چې منې کړې و نه کړله تا
تفاوت هم بچش که ده ها قطع شد کلا دوی راتل ده افغانستان ولست لدم لاتار وک دیر خوشحاله وش بین ملی قوتون دل ترازه که دیر بد حالات و پا افغانستان که پتاسب سر باید زوای مچ دنده بحران ده حال نک بحران نورم زیاد که پدغه اساس ده چه من امریکا هیواد سر هیس کلم نوالو چه من گوهی چه پیو ورز دی وزی یا دای دای تصمیم بلری چه ده جه وزی منگ اصلی در داشه ده چه دیر شکاله کیگه من کریگو ده افغانستان ولست دری دیر شکاله دویم فلسطین لنا جور سوه ده بشری جهان چورتن وای چه زبش دان ده بشری لرم هغه چیرته ده چې په افغانستان کې انسانان په اور کې سوځي او څوک نشه چې دا اور مړ کی په دې خاطر باندې موږ دا وای چې باید په افغانستان کې صلح منځته راسي مخالفین سره باید صلح وسی او غوته زمينه ما سایده سي پر ځایونه د کوم توریستانو چې دی په اصلي ځای کې هغه باید نابود سي او افغانستان کې دا زمينه ما سایده سي چې وحدت ملي رئیس او ټول خلکو ته په نظام کې حق ورکړ سي لکه د مجدي صاحب خبر مجدي صاحب خبرې زه تاییدوم چې دا نظام کې ډېر مشکلات موجود دي نو موږ هیله دا ده چې صلح راسي صلح دغه تلویزیون ما څوک راته ویلي چې تنها په دې نه کېږي چې زه طالب ته ته ما سره کښېنه ځکه د طالب ریښې نور چیرې دي دلته نور بهرني لاسونه کې غټ تضمین باید واخیست سي له پاکستانه له ایرانه او د منطقې نه چې کله افغانستان کې یا دوی وزي یا مثال د خبرې د صلح کله منځته راځي هم ځا کېږي دوی نه باید تضمین واخیستي چې مداخله ونه کړي په هغه صورت کې صلح راتلی سي صلح دا نه ده چې څلور کسه سره کښېنو چې هو صلح وکړه څه څوک قوي مسایلو باندې چې د افغانستان حکومت امریکا سره مخالفت لري دغه مخالفتونه یې په ځای دي دا وړې خبرې ما په نظر ډېرې وړې دي چې بمبارد مکوزن دا شخصي د ځان لپاره دي او کنه واقعاً د افغانستان ضعیف دي نه ضعیف پیشنهادونه زه هم کله کدای پایګاه جوړه کی بیا نو دای زندان څه کی کله چې دای مثال خبرې پایګاه ته لاړو بیا نو په کلي کې څه کوي چې کرځه صاحب ورته چې کله کې مګر زه دا ترست خبرې نه دي ډېرې وړې خبرې دي دای چې کله پایګاه ته ځي دای ذاتي افغانستان له کلو وځي عمل ته خپله ډاکې وسیږي دای زندان نه لري دای په جنگ کې دونه دخالت نه کوي الاکه مخکې ضرورت سي یا بهرني قوتونه مداخله وکړي هغه هم ترست ستراتیژي قرارداد معلوم نه ده چې دوی خواستي څه دي او څونه د افغانستان منافع سره یو مسلې ته تاسو اشاره وکړه کېدې چې کله لاندې ځواب راکړي چې تاسو ویل چې د خلکو لري چې په افغانستان کې سوله راشي ستاسو په لحاظ یا ستاسو په نظر باندې سوله څنګه راتلی شي هغه معقوله لار څه ده اوس خو کرزی صاحب هم وایي چې طالبان ورونه دي راځي خبرې وکړو امریکایان وایي چې موږ یې ملاتړ کوو هم سوله راتلی شي څنګه یعنې سوله خو یو دا شی ده چې په سوله کې څو راس کې څوک واقع ول کوم وخت چې دا سوله هغه جوړه سوله جرګه جوړه سوله یاده د سوله اما فکر نه کوي چې دا غوی له توان نه بل دی وي دا نه خو دا جوړېدل تعین کېدل له حکومت هغه کسان چې د طالبانو سره په جنگ کې دي دا تعین کېدل چې تاسو لاړ شئ سوله وکړي دا غلطه ده سوله ناراضي سوله کې باید اول اوربند وسی تر اوسه پورې به افغانستان کې طالبانو سره اوربند سوی وای سوله زما په اند باندې په قطر نه راځي که جګړه د سیم استخبارات کې وي د سیم استخبارات اوربند کوي سیم استخبارات زه څه کوم مال امریکا استخبارات څه د مات کچیر ز په هر کا کې که جګړه آی اس آی پر مخ وړي په افغانستان کې ایران پر مخ وړي دوی اوربند کوي څوک زه د زه چې خپل افغانستان کې ملي وحدت ولرم یو درست نظام چې د خلکو ملاتړ لا سره وسی زه ضرورت نه لرم ایران او هغه ته اما خبر ته راغله تر څو پر چې نظام درست نه نظام ته خو زه یم نظام زه درته یم ګوره زه درته یم که زه وای ما قطر کې دفتر نه ورکو ولې افغانستان کې دفتر نه ورکو دا زمينه باید زما ساید کم دای اعتماد باید من سره ولم چوروره ته چې ما وروري یا په افغانستان کې د طالب د افغانستان ته غوړې ما سره سول وکي هغه څه چې ته په قطر کې غوړې په افغانستان کې پښتنه وکړه نصری صاحب کې چیرې ستاس په باور نظام قوي وي اداري فساد پکې نه وي چارواکي ټول عادلان وي او مشکل پکې نه وي بیا طالبانو ته د دفتر ورکول څه معنی وو طالب په خپل نه راته ټوپک به په ځمکه نه کې خو د کچیر افغان وای او د جګړې نه ستړی شوی وز بیا د خبر لپاره ضرورت څه وو یو عامل خدا د چ حکومت ضعیف ده ډیر کسان د حکومت لا صغرو ته خطلې دي دا خبره هم صحیح ده ولې دا د سم نه ده چې دا نظام کله چې راغله د مخالفین لري هاته ډیر قوي وادونه چې نظام لري مخالفین لري اوس چې افغانستان استثنایی ده درې دیش کال جګړه په استثنا کې مونږ ویلې چې مخالفین لري د مخالفین ته باید زمينه مساعده سي په درسته توګه سره مساعده سي دوی خواسته باید په تلویزیون انعکاس ورکړي سي او په خپل میډیا هم د افغانستان د خلکو ته پیغام ورکړي سي چې سوله دار رقم لري د افغانستان تاسو یو لاغو کسان څه خیاسي چې مثلا دغه نظام منی اساسي قانون منی بیرغ لاندې ژوند کوي نظام باندې اعتماد لري زخون هواد میده وطن میده پس نظام باندې حکومت باندې اعتماد لري نه نه دا نظام نو مخالف چې ټوپک ورپسې اخیسته قانون زه چوایم چې زمينه مساعده سي زه چوایم خبره درست سي درسته پالیسی باید وره سي هم د سولې لپاره هم د نظام د راوستلو لپاره باید هغه اشخاص وټا کې سي چې دی واقعا په افغانستان باندې د سوزه دي کېدل سي چې د نظام پوره د ډیر لاند ته باندې زه خپل درک درته وایم هغه دا چی زه وایم چې دا موږ د افغانستان خلک باید دغه مطمئن اوسو
چې طالبان تللی دي چې پر ماتی دودی اخیری سلګی دي ځانمرګي په ځان پورې تړي د کندهار ولسوالۍ د لاس ور کړی دي د علمن ولسوالۍ د لاس ور کړی دي موږ افغانانو که ځان ټینګ کړي هغه دا دي چې یو قوي حکومت په وجود راولو هغه د حامد کرزي په شتون کې نه کیږي که موږ یو شفاف انتخاباتو ته تن ورکو چې حامد کرزي ایستکو د افغانستان د ټولو ستونزو مورین دا اوس چې پر مخ نه ځو کامیاب کیږي نو حامد کرزي دی باید په شفافو انتخاباتو کې حامد کرزي ایست چې امریکا دوه واره خپل رئیس جمهور ایست کوي فرانسې ایست کوي د مصر ایست سو دا زموږ د مشکلاتو مورین ده د بلې خوا څخه زه په دې باور کوم چې د طالبانو میا نه راو ډله چې څوک چې په کابل کې دي هغه به ډیر ژر یو تاریخ جوړ کی او د پاکستان د استخباراتو د نفوذ څخه به هغه خلاصي په آزاد او شفاف انتخاباته کې به دوی او د حکومتيار ډلم شرکت وکي امریکایان دي منظور مده چې د افغانستان ستونزه طالبان نه بلکې حکومت ده د افغانستان لوی ستونزه اوس چې پر مخ نه ځو موضوع قدم یو مصرف کوو او موټر متکل مصرفي حامد کرزی او د رژیم دی د دې اداره ده دا په هر صورت د دې جنت مرغلی نور د افغانانو بس ته او د تغییر مخالفت دلته دوستان جنرال صاحب نصیر صاحب و ډیره خبره وکړه وای د امریکا جنگ د افغانستان ول سره نه دی دوی د استخبارات د منطقې سره ده دا ډیر په ځای ده دا ډیر په ځای ده زه وایم چې راځوي کچیرته امدغه مخالفین چې د دولت ته وایي چې ډیر کم دي زمې شوایم کچیرته د دې استخبارات له خوا استعمال نشي او اعتماد په امریکا او په دې نظام باندې ولري زه مطمئن یم چې سبب اتیا فیصد دغه مخالفین راشي د وصله په پمځکه کې د خپل کاروبار بشروع کړي نه په نظام باندې اعتماد لري نه په امریکایانو باندې ځکه مونږ بیلګې لرو مونږ په خپل ولسو کې بیلګې لرو خلک مراورستلي دي سولې پروسې کې قرار خپل ژوند کړي بل ورځ ور امریکایان ورغلي دي د کور نه راوبسلې دي خلطې ورچولې بګرام ته رسولې په دې نظام باندې اغه نه لري اعتماد نه لري ځکه دغه نظام نه دوی تښتیدلې دي او دې نظام ته دوی بیا څنګه راشي دوی سره جنگیدلې دي او دې نظام کې کوم خلک دي طالبان راځي ګولې دي نو دای څنګه د نظام تر راشي زه وایم چې کچیرته دوی غواړي چې سول راولي ورور اعتماد فضا د جوړه کی او حکومت کې د لوی چنج راشي ترڅو خلکو اعتماد ور باندې راشي ډیر مننه کوم تاسو ټول چې پری باس کې ګډون وکړ کور مدان قدرمن دوستانو زموږ سنې خبرونه پام دی زې پای تر رسیدي تر بیا د خدای په امان.